د ټول جهان واکداره ته هر څه لرې او هر څه کوی شي د هر چا امید تا ته کېږي او هر څوک هر څه له تا غواړي ستا خزانې او کارخانې ډکې دي ستا په باغونو کې د شیدو او عسلو ویالې بهیږي ستا بخششونه او انعامونه بې پایانه دي ستا د رحمت نور په ځمکو او اسمانونو کې نه ځایږي فقیران او مسکینان درنه د ډوډۍ سوال کوي ماړه او بډایان درنه اشتها او د هضمولو قوت غواړي څوک درنه په زارۍ او دعاګانو اولادونه غواړي ځینې وایي چې مال او دولت راکړه یو وایي چې جنت مې په کار دی بل وایي له دوزخه امان او پناه غواړم مرتبې او لوړې درجې له تا سره دي کامیابي او موفقیت ستا په توفیق حاصلیږي دین او دنیا ستا په لاس کې دي راحت زحمت عزت او ذلت ستا لخوا انسان ته رسی بهار او خزان ته راولي مرګ او ژوند ستا په اختیار کې دي هر څه ته کوي او هر څه له تا غوښتل کېږي د دې جهان او د هغه جهان اجرونه خبرونه خوندونه او خوشحالۍ خلکو ته ته ورکوي زه پوهیږم چې تا سره هر څه شته مګر زه هر څه نه غواړم زما دعا او د زاهدانو دعا زما ارزو او د بادشاهانو ارزو یو راز نه ده زما سوال د بډایانو او مسکینانو له سواله ډیر توپیر لري زه نه وایم چې ځمکې او پیسې راکړه نه غواړم چې عزت مې ډیر لوړ او رتبه مې لوړه شي موټرونه او آسونه مې نه دي په کار قصرونه او عمارتونه نورو ته ورکړه پټي او باغونه هغه چا ته وبخه چې په خاورو نه مړیږي په بانکونو کې د سوداګرو پیسې زیاتې کړه د بزرګۍ اعتبار مه راکوه ځکه چې ستا په طاعت او عبادت له خلکو نه اجر او عزت غوښتل راته ښه نه ښکاره کېږي زه له دې ټولو نه تېر یم او نور څه غواړم زه هغه څه غواړم چې ته یې هم غواړې هو زه ستا له رضا نه خلاف څه نه غواړم زه وایم په جهان کې د ظلم بیرغ نسکور کړه حق او عدالت ته قوت ورکړه په زړونو کې رحم او د خیر مینه واچوه په دماغونو کې د حق نور او د حقیقت رڼا پیدا کړه ته کولی شې چې د ظلم قوت په وړو وړو کاڼو میده میده او ذرې ذرې کړې یا د هوا په ماشو ظالمان تباه کړې مګر موږ د اتوم په بمونو هم دا کار نشو کولی